سلامونه ملګرو، الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ یاست او ژوند مو ښه روان وي. د یو نوې ویډیو د یو نوې موضوع سره بیا ستاسو خدمت کې حاضر یم ملګرو. زه همیشه کوشش کوم ستاسو د پوښتنو یو پوښتنه راوالم او تاسو ته ویډیو جوړ کړم. ډیره یو مهمه پوښتنه یو ملګری کړې ده، هغه دا پوښتنه کړې ده چې ما په افغانستان کې تعلیم کړې ده، هلته مې پانتون پر درس ویلې ده، ولې تمه په انټرویو کې ځان به تعلیم اور کړی دی. نو ما غوښتل په دغه موضوع باندې یو څو خبرې وکم. داسې ما ډیر ملګری ولیدل چې هغه لیسانس پورې درس ویلې یا د ماسترۍ تر کچې درس ویلې، خو ولیکل چې دلته راشي په فرانسې کې دوی کله پناه غوښتنه کوي. اکثره ملګرو ته دا ویلې شي چې تاسو ځان به تعلیم اور کړی، دوی ځان به تعلیم اور کړی. بیا دلته د تعلیم ډیر زیات، د تعلیم کولو ډیر زیات آسان او ډیر ښه چانسونه پیدا کیږي. نو بیا اکثر ملګری چې هغه په خپل کیسونو کې ځان به تعلیم ورکړي، هغه بیا دا نشي کولای چې دوی د تلاړ شو مخ کې بیا دوی تعلیم خپل تعلیم مخ کې ووسی. نو زما دغه ملګرو ته، دغه نوی راغلي ملګرو ته، ټول ملګرو ته دا ډیر زیاته زما ته دغه غوښتنه ده چې تاسو هیڅ وخت ځان به تعلیم ورکوي، چې تاسو لیسانس پورې درس ولئ، چې تاسو ماسترۍ پورې درس ولئ، تاسو خپل ماسترۍ خپل لیسانس کم ده هغه ورته پینټوي کې ویلې شي. دا کوم منفی یا مثبت هغه ستاسو په کیس باندې نه لري. ساسو چې کومه قصه ده په هغه باندې ستاسو تعلیم کوم منفی یا مثبت هغه نه لري. دا طبیعي خبره ده، مثبت هغه ډیر لري، ولی کوم منفی هغه نه لري چې تاسو ځان دلته به تعلیم ورکړي. زه نه کوم چې دا کوم دلیل لري دی شاته چې تاسو ډیر ملګری دا مشوره درکړي چې تاسو ځان به تعلیم ورکړي. دا یو ډیره غلطه بے منطقه بے دلیل مشوره ده، او بیا ډیر داسې تعلیم یافته حتی ما لکه څنګه چې ما مخکې ذکر وکړو، داسې علاقه نه داسې ملګری دي چې هغه تر لیسانس پورې درس ویلې یا تر ماسترۍ پورې دوی درس ویلې، پاتون اخلاص کړي، بیا هم دوی دا داسې بے دلیل بے منطقه مشورې دوی منی او ځان ته به تعلیم ورکړي. دا ډیره بے انتهایی او غلطه فیصله ده، غلطه مشوره ده. تاسو هیڅ وخت خپل ځان به تعلیم مو ورکوي. دا تاسو لپاره یو ښه خبره دلته بیا تاسو ژوند کوي. تاسو دلته د تعلیم لپاره ډیر ښه چانسونه پیدا کیږي. تاسو پانتون ته ډیر په اسانۍ تللی شئ، تاسو حتی سکالرشپونه اخیستلی شئ. نو تاسو هیڅ وخت ځان به تعلیم مو ورکوي، ځکه تاسو بیا ترازی په خپل مسلک کې کار پیدا کولی شئ. تاسو مخکې بیا مثال کې یو کس دی، هغه لیسانس پر درس ویلی، هغه کچې لري تراشي او دلته ماسترز دلته لاشي، پاندو لاشي ماسترز وکي، نو دې په خپل مسلک کې کوم څه چې دی ویلی پاره کې ډیره ښه وظیفه پیدا کولی شي. نو دې لپاره تاسو هیڅ وخت ځان به تعلیم مو ورکوي. نو وختل می په دغه ډول یو دوه درې خبرې وکم. زه ګډیر ملګری ما ولیدل چې دوی په انټرویو کې ځان به تعلیم ورکړي، ولیکه ته هغه سره په حقیقت کې کېنی دی با پانتونه پر درس ویلی، دوی با لیسانس کړي یا ماستری وکړي. نو بیا به دوی په یو داسې حالت کې ونخلي چې نه ځان بیا دلته تعلیم یافته کودلی شي، نه به دوی دلته یو ښه د خپل د شوق او د خپل مسلک مطابق به دوی وظیفه نشي پیدا کولی. نو هیڅ وخت کې دغه سې غلطي مشورې چاته مو ورکوي. که چیرې نوی راغلي ملګري هغه چیرې درس ویلی، نو دوی ټول د زما دا مشوره چې دوی ځان هیڅ وخت کې بې تعلیمه بې سواده نه ورکوي. مننه ملګرو، که تاسو هر قسمه پوښتنه لرئ، تاسو خپل پوښتنه دلته زما په یوټیوب چینل باندې په کمنټ سیکشن کې تاسو خپل پوښتنه کولی شئ. ان شاء الله په خپل وخت به زه تاسو د پوښتنې خامخا تاسو ته جواب درکوم. مننه ملګرو.